یا لکه زیابای دیو ما د خدای په ګوتو راکی نه د بوسو سپی به ته یاره د پرونونه چې مې اورېدلي دي که نه نو دا زړه مې ډېر زیات ښه یاره زولمینه دی به راځي نه که نه لکه د اګېټه پورې به دلی لکه د سپي په شان راکاږم پرونه داسې راله مړه طبیعت خراب کړی دی او که نه مڑا اٹھی تیرا تو شری کے بازو مڑا کا کر دے پماس بوتل بدر بانی سے اما زمین کا ڈیٹیکٹ بدر بازو چیز